ستا تصور به ستا په شان پاتې شي ستا تصور به ستا په شان پاتې شي زما په زړه کې به ارمان پاتې شي چې درنه لاړ شمه نو پوهه به شي زړه به مې وران زړه به دې وران پاتې شي یو لیونی به د وطن ورک شي ډېر محفلونه به ویران پاتې شي ورسره نه کوم د مینې حساب ورسره نه کوم د مینې حساب په سترګو څه به د جانان پاتې شي مسافري به یې ځواني ړنګه کړي په زړه سوری به بېجان پاتې شي دا شعرونه دي چې نه مې د سیالې زمانې نه څه سبق واخیسته نه مې د وخت د زورورو نه خپل حق واخیسته د جغرافیې په وسایلو مې تالا نه شو چا رانه ګز واخیسته او چا رانه سپق واخیسته زما نه خپلې مخلصۍ خپل پور فور اخیستی بدل د ګلو د ګزار سماج په پړق واخیسته زما نه خپلې مخلصۍ خپل پور پور اخیستی بدل د ګلو د ګزار سماج په پړق واخیسته څه نوي دور د اقدارو جنازې وویستې څه رواجونو روایات رانه مطلق واخیسته عبید ملنګه څه بې وخته مې چمړه ګونجې شوه وخت زلمیتوب زما نه څومره په منطق واخیسته او دا شعرونه چې دلته رباب راوړئ نغمه راوړئ آهنګ راوړئ دې جنتي وطن نه لږ د ژوندون رنګ راوړئ د لونګینو خلکو خاورې ته بارود مه راوړئ دلته جنګ مه راوړئ د جنګ په ځای لونګ راوړئ او هله راغونډ شئ بادارانو چې حساب ته کینو هله راغونډ شئ د زخمي وطن قلنګ راوړئ وخت د هر جبر خلاف نوی عجب خان زیږوي او تاسو جبر کې رنګونه د پیرنګ راوړئ تاسو تخپل فقیرې پی خپل تل نه ښکاري څه چې تاسو تخپل فقیرې پی خپل تل نه ښکاري څه چې په تاریخ کې مثالونه د اورنګ راوړئ ما به په تور کپن کې ونغاړئ ما به په تور کپن کې ونغاړئ باغي سړی چې جنازه کله د خواره بید ملنګ راوړئ او دا یو غزل دی ملګري ته مې ویلی وسیم چې وسیمه زما زړه خانه خراب غلبیل غلبیل دی وسیمه لکه مات وجود مې هر اندام بیل بیل دی وسیمه یو سړی له زمانې له جوړه جاړي وسیمه یو سړی د زمانې له جوړه جاړي وسیمه یو سړی د زندګۍ پنجه کې ښکیل دی وسیمه یاره مونږ په حقیقت کې تورې خاورې وسیمه یاره مونږ په حقیقت کې تورې خاورې وسیمه امیدونه د کاغذ په کشتۍ سیل دی وسیمه دلته هر سړی د زرو پرستار دی وسیمه د نن سبا د دور مینه زیل دی وسیمه چې خاموشه دی نو هر سړی ولی دی وسیمه چې د حق لمبردار دی زی جیل دی او وسیمه ته خبرې د مودونه په عذاب یم وسیمه زندګي مې اوس په غاړه کې امیل دی وسیمه د حالاتو ګرد ځان سره وړی عبید ملنګ باد شوی د وختونو پراش پیل دی او دا زما د دویم کتاب نوم د بېحسو په هجوم کې هغه لږ لیکل چې زړه مې ستړی شو خاونده شعور څومره لوی عذاب دی زمانه مې قایل نه کړه د اقدار د روایاتو زه به هسې غږېدمه د بېحسو په هجوم کې